نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون صدق الله العظيم سورة الأنفال لسما پارا 15 نمبر آیت دی فمکی آیتن کی جہاد کی مومنانو تا کامیابی بیان شو اس پدی آیتن کی اللہ پاک مومنانو تا دا جہاد آداب دی پدی آیتن کی اللہ پاک مومنانو تا جہاد قبلو طریقہ خی اولنی چکلتا سے جہاد قوین ثابت قدم اسیگی تختیمہ دیم چکلتا سے جہاد قوین اللہ دیر یادوی چ اللہ استاس امداد کی دریم چکلتا سے جہاد قوین بطریقات اللہ او دا پیغمبر یعنی دا شریعت بطریقے قوین سلورم چکلتا سے جہاد کوئی نہ پخبل منس کی اختلاف مکوی اتفاق راولی اور پنزم چکلتا سے جہاد کوئی نہ پدے کی تاسد صبر نکار اقلی زکا صبر کون کسرا اللہ پاک امداد کی اور شپگم چکلتا سے جہاد کوئی نہ پجہاد کی حاجزی کوئی اللہ پاک رضا لٹوئی کافران و پشان تکبر اولیاءکاری مکوی اور بیاد رکوع اخیرانی آیت دا مشرکان و سرا دا شیطان دا دوکی تذکیر کی کلچی مشرکان دا مکی دا بدر میدان تراتل پلار کی یو قبیلہ دا بنو بکر دی قبیلی والا سرا دا مکی دا مشرکانو اختلاف دا مکی مشرکانو دا دی قبیلی والا سڑے مڑکڑ او دا پلار کی راتل دی قبیلی بنو بکر دی قبیلی دا مشرکان یریدل اسینا چی دا نبی علیہ السلام پا مرگیتیا کی دا خلق ادری گیا و منگت تکلیف پورا سے چکل دی پلار باندی دل او دی زید تراغو رسید نو دا دی قبیلی سردار داغنو سراقا بن مالک دی سراقا بن مالک پا شکل باندی ابلیس را او دی ابو جہل تے اوی چسیب دا منگ استاسو سر اتفاق او مسلمانانو سر کے تاسو جنگ کوئی زو زما ټول قبیله بتا سره اعتماد داور کے چمنگ د بنو بکر خلق الان کدا ابلیس و سر شیطانان پلار باندې روان دي حارث بن هشام یو کافر او داغلاس دی ابلیس دیول دی خدا سراقه بن مالک په شکل پلار باندې روان دي څنګه بشپ لګئی ابو جہل وی منگ چه دا بدر میدان تا ورسی منگ پل تا بازار دا غی کے بچا کری مکرو زان سری پنزل لسٹمی بوتلوی دا کڑاگان مجلس کو لگو شرابون ازان سروڑی لگ شرابون پوس کو چکر بہو مسلمانان بختم کو بیا برازو ابو جہل داو تو پدی تکبر سر پگم شب کلارا روان کلچ دا بدر میدان تا رسید دی ابو جہل دی ملگری حارث ابن ہشام سرا سراقہ بن مالک لاس نیولی دی ابلیسو پشکل تا دی کافر لاس نیولی سنگا جو قتل چے میدان تا خود اللہ پاک دا طرف کا فرشتی راہ دی ابلیس دا فرشتی اولی دی جویل دی دلاس لچک ورکو دا حارث بن ہشام نے لاس کو تختو
هغه دې ګوره کنه تا موږ سره دوکه وکړه ته موږ نه تختی په دې دې پرې خو ادا سینې یو گزار ورکو دی وته وی چې سوینم تاسو هغه نه ویني فرشتي راغلي هغه زوینم او تاسو یې نه ویني نو دې کې دی ابلیس شیطان دی کافرانو سره دوکه وکړه کله چې دا کافران واپس مدینه او مکه مکرمه ته د بدر د غزا نه واپس د قریش راغلي کم ژوندۍ کافران هغه دی بنو بکر قبیله دی مشر ته وی چې سیمه د تام سره کم چلو عمره سره لاړ راته دی چې موږ ستاسو ملګری د مسلمانانو خلاف جنگونه کو او ملګری در سره چې موږ د مرګتیا کو او چې کله میدان ترو سره نو تختی سراقه بن مالک او تقسمونه عزت سره تاسو سره تللی وای تجرا سره وی د حارث بن هشام لاس دی ولو قسمونه کوي چې مال سره لیدل نه دي وای ته چې دا بلار مونږ غفل کو تا چې را سره پلان کې خبر وکړه سراقه بن مالک او ته وی عزت سره نتلې نمې تاسو سره لاس نیول دي نمې در سره دا خبرې کړې دي نمې در سره مرګري دي کافران کیشو چې دا مون سره ابلیس چلو الله جل شانه فرمایي چې دا شیطان دی بتا په نیمه لار کې پریږدي د ګناه زه ته به وړاندې کې خبره برابر کی او د توحید اسلام مرګري ورځه او چې کله پیښې چې نقصان درلو کړو بیا به در شاته شي او بیا وې ځتان بری انی بری من ستانه بزار د دې وجنا الله جل شانه په دې آیاتونو کې دغه واقعات د بدر په مقام چې د ابو جهل او د دې مشرکان سره وشو نو د رکوع اخرنی آیت کې دا ذکر کړي نو په دې رکوع کې د جهاد آداب او د مشهور واقعات ذکر کړي نو فرمایي یا ایها الذین آمنوا اے مومنانو اذا لقیتم فئه کله چې تاسو ملاقات کی د کافرانو د ډلې سره کافرانو سره په جنگ کې مخامخ شو فثبتوا بستاس ثابت قدم اوسیږي کافر مخ ته چې په جنگ کې ودرېږي نبي اکلک اوسیږي تختم وذكروا الله كثيرا او تاسو یادوي الله پاک ډېر کافرانو په جنگ کې خپل مشران یادو چې زمون پلان کې مشر ډېر تکړه په جنگ کې الله وی مشران په یادو الله یاد وي ما یاد لعلکم تفلحون د پارا دي چې تاسو کامیاب شئ واطیعوا الله ورسوله او تاسو تابعداري د الله او د رسول د الله ولا تنازعوا تاسو اختلاف مکوئ د جنگ په مطابق بل منس کې فتفشلوا ورنتاسب کمزوری شئی وتذهب ريحكم واصبروا اولاد بشیس تاسو روب او دبدبا واصبروا تاسو صبر اکئی ان اللہ مع الصابرین یقینا اللہ پاک دا صبر کون کو سرد ولا تکونوا کالذین خرجوا او تاسو مکی گئی پشاند کسانو اغی کسانو چاگی قوتل من دیارم دخل کوروننا بطورن پتکبر سرم ورعاء الناس او دپارا خیریا کاری خلقتا ویسدون عن سبیل اللہ او دپارا دی چی خلق بندوی دا اللہ پاک دلارنا اللہ بما یعملون محیط او اللہ پاک دی پامنو دا دیبان دی حاتکون کی وَيَزَّيَّنْ لَهُمُ الشَّيْطَانُ أَعْمَالَهُمْ او یادا وقت خیستقل شیطان دیتا دی عملنا وقال اوی دی شیطان دی کافرانتا دا وقت کی چی دا کافر شیطان دا سراقه بن مالک په شکل دا دی سر خبره سیوتو وقال دوتو لا غالب لكم اليوم من الناس نشتری غالب کی دن کے پتا زبان نن روز دخل کو رئیسو نن در سرزیم او زما ټول تو قبیله در سردا تاسو غالب ابلیس وتو و انی جار لكم یقینا استاس مددگار او ملګری فلما ترى الفئتان فسكلا یو بل دل دی دوړو ډلو د مؤمنانو د کافرانو
فنكس على عاقبيه دا شیطان دا سراقہ بن مالک بشکل باندھ دی واپس جو پخبل کندبان وقال ویدی شیطان انی بریء منکم یقینا زبیزار امستاسنا انی ارام علا ترونا یقینا زبنما سوچتا سینوینی انی اخاف اللہ یقینا زیریگم دا اللہ پاک اللہ شدید العقاب او اللہ پاک سخترین عذاب ورکون کے دی واقع